دا هغه بلنه و چې ځینو ونه منله. خو دې ډیپلوماتانو ومنله او راغلل چې د مغز فلجونکو کیمیایي توکو په برید کې د مسکو نظر واوري. برتانیا د بهرنیو چارو د وزارت یو ډیپلومات ور ولېږله، خو سفیر ورنغی. دا خبرې له سفیره پاتې شوې. بریتانوي چارواکي په خپله خاوره د دا ډول اعمالو مخنیوی نشي کولای، او یا دوی خپله مخامخ یا په نامستقیمه بڼه پکې ښکیل دي، او د روسیې د یوه اوسیدونکي پر ضد یې برید کړی. زه په چا تور نه پورې کوم. زما نوم ایمناتینګم دی او زه د بریتانیا د سفارت یم. لکامرې پنا د برتانوي ډیپلوماتې ځواب ووایه. سرګی سکریپل او لوریا یالیا د پوځي کچې په نوویچک کیمیاوي توکو زهرجن شوي وو، هغه بڼه چې په روسیه کې جوړیږي، او دې ته موږ د وژنې د یوې هڅې په سترګه ګورو. د دوی په سرونو کې څه ورګرځي؟ له روسي ضد او د خپلو ټاپو له بند فکر یوه شیبه راووځئ. په برتانیا کې د کارګر ګوند یو وکیل داسې شي چې ګواکې ولادیمیر پوتین د سش کال له فوټبال اتلولۍ او هغه کار اخلي چې آدولف هیټلر د 1918 کال له اولمپیک لوبو واخیست، او د یو مفسد نظام چارې پرې پټې کړې. د برتانیا د بهرنیو چارو وزیر یې هم مني. زما په فکر له 1918 کال سره پرتله بیخي سمه ده، او زما په فکر دا بیخي بده خبره ده چې پوتین دې له لوبو نه د ځان زلولو لپاره کار واخلي. بل پلو په روسیه کې د سرګی سکریپال د سپکاوي لپاره پروپاګند روان دی. بی بی سی حاضر و چې د ویبپاڼې لپاره دا بحث ثبتېده. دلته دوو په قتل تورنو کسانو ادعا کوله چې دوی په خواله سکریپال سره په زندان کې وو. په خبرونه کې دوی تور پورې لګاوه چې هغه په مخدره توکو معتاد وو او پر ماشومانو یې تیری کاوه. خو تر دغې خبرونې وروسته په دوی کې یوه کس موږ ته وویل چې د هیڅ داسې څه نه وو لیدلي. دا هسې ګنګوسي دي. په سالسبري کې پیښې معلوماتي جګړه توده کړې ده، داسې جګړه چې مسکو یې ګټلو ته پوخ هوډ کړی.